السلام علیکم امید دې خبرې تاسو ټول ته په نوې بلاګ کې هر کله وایم راځي چې نن ورځ بلاګ شروع کو تقریبا 10 بجې دې بلاګ سٹارټ شو او نن هم داسې کیسه راغنه بس تلل دی بازار ته پای داسې چار اورز بازار ته څنګه نن درته دا وایم پای داسې کیسه راغنه زمونږ پلانینګ دې پلان دې د کاروبار د پاره پلین کو کنه په بازار کې نو دا غیره پاره مونږ زورا زو بازار دا را ورځو دا مطلب دی روزی نه ورځ مخکې سٹارټ کړی ر پلانینګ ولا کارم بلانه نه شروع کړو بس تش پلانینګ کو کنه نو کاروبار بدر ترستو هم جسه کاروبار دی نا غیره پاره مونږ ار ورځ بازار ته زورا زو اوس زمونږ خپل کارونه ملګ مطلب سودا مودار وړل روزا کې سودا او سامان نامان ډیر لګي نو پاره وجمانی ار ورځ مونږ زو بازار ته حارس را سرم نه دیوم جی بازار تا ځان نه سادر تا وکړی دا چی کړی ته سورج مخ کې تاسو تماوي کنه روجی جری کنه ډیر زیات اسانی دی بھائی اسانی می خدا سے خکاری کنه دا روجی رو رو گرانی نور رو رو گرمی کې نور روجا رو رو گرانی زال الله خیر السلام علیکم څنګه چللی امن دے روزہ دے کوجا ہاں ہاں بھائی بازار تر تلو نہ مکھ کے مکھ کے ٹول نہ ول رالے سٹوڈیو تا زا کنا جی ڈی ڈی رازی شو سٹوڈیو نو مرا گلے تقریبا سرور پنجا رازی ہوتی پڑن بھائی روز کو دے مو روز من سٹوڈیو تر اگلے بیان نہیں مرا گلے میں سٹوڈیو حال احوال بھی معلوم کو او تا سم بم سٹوڈیو تے گوزو کنا تے ڈی رو ہستا سٹوڈیو نہیں رہا گلے السلام علیکم بخیر پوزیشنو نحمد هو انا استاینو سن چل لے ہے اس کار دے کنا چ روزہ نہ روزہ کے ڈیر تنگ ول نہیں ہو موبائل لے ہوک مات تا کما او سارو ماتا سٹوئل روزی چ دین رو رو گرانے دو طرف تروان نی زال اللہ دے خیر کی ملوس سانی شیڑی او روزی مونی وی سو بات شوی تئیس بات شوی تئیس ہاں تئیس روزی بات شوی روزی آسان نہیں گرانے ایک ہاتھ گرانے دے تے روزہ کے کو دیا دی دیو پروگرام کھڑا 12 12 نو رے تے پسر مالیں گے او د دمپو خبل سو بانگی لال کڑے او چاول کڑے فون ایک کڑا او 15 نو است بھی انشاء اللہ دے اس ارے مخ کر دے چل بھائی سار ماتا اس تو ویلیو گنا مزو بازار تا او غارم چ دی گنن دیر زیات تیز دین ول مونگ راغل یو سٹوڈیو تا مونگ وچ ما جگر ماس پہن چھ میو بازار تا وزو بس ناس یو ڈڈیم لگولی دی او د مازیګر انتظار کو خبا این اوس تقریبا سلور بجې شوې اوس په داسې کارو غنه چې غارمه چې دی کنه هغه لګ لګ کم شو اوس په داسې کارو جو بوزو بازار تا ما جر اوس دا ساده راغستې ګین دا سره پاره تاسو ته پته را د دې کله بازار تلا شم نه یا سوري نو د داسې ګندا شي کې داسې ناس نو سړی سر چې کنه دا بیر ور نه پنای روزہ برمانے بھی آسان ہے تا سادر صلی اللہ غستے لی بات دوڑے بات کھو دوں ہوا ہے مجھے ٹیم کی رو رسید ہم بازار تھا بازار کی رالے ماہ دا افر سے بھی آپس تھا دا زمان شاید کتاب سے کمی نہیں گا نا دا زمان ردی سر آپس تھے دا آغا پوری آپس تھے نو سر وی کنه وی نن چیرې کنه متا سو کوړ ته نه زینن برو جماعت دمو سره کوي جماعت خو بس کو بخیر دل تک با او وزو بازار ته جسه خو مون ته جو دا غټول کم کسان چې دې ملمانو ها دا کنه درانه ملمانو واګه ملمانو پر سر ملمزه ما ته اوس ما بازار ته باسه راځو جو ګره دا خو تاسو ما بسته نو اوس وزو بازار ته روزه ما دې سامان ما ما راګو غپ شپ کله ګنور ورګي درته ما ما غدر سره ملاو ما نندر مندا سرو جماعت کو منگنا تم مر لو یاد ساتے بدل واحد سے وہ
او جما دي نیم سامان امرو نیم لا باد او نیم په دې بیا علی مې مزه کړم بیا په ستر اور اوس کنه دې کې مطلب تیارول واړی غننن به هغه وړو هغه امرو رښتا او زو نور سامان ده پاره دا زمونږ د وای مرګره علی زر اور شهدو ویلکم دوستار اور اس میں منگنا روزما دی پٹیم کی جڑی کنا خام خا دوا غواڑ ہے یا خود مسلمانان دا بارا مانگی ہوئی مانگی لانا دے وے دے طول مسلمانان دا بارا خپل ملک دا بارا زمار بار وان خصوصی بخبر دعا گانو کی یاد ساتھ ہے ہبا این روزما تے او فلا خیر سرا او اس پدا سی کاری گنی دان ب کوڑ تر سو کی تراوی بکور واڑی تا سوں گرے چل تراوی مس نہ گئے نو بس زمون گرے نن روز بلاگ چھو گنن اغم دے دیزے پوری او امید دے جن نے بلاگ من خوشوی کو تیر خوشوی ن لائک کمنٹ سبسکرائب ہو گئے او در روان بلاگ پوری خپل رول لا اجازت ور گئے خپل جان خلصا دے خپل چا پیچل خلصا تے لو اللہ پامان.